دنیا ګور فانی ده، زندگی مو ارمانی ده. دا دنیا ګور فانی ده، زندگی مو ارمانی ده. دی او چا بچینه هر دی دی او څو کسو خانی ده. دی انسان غلامی مکړه چې روزی دی آسمانی ده. دا چې خکلی پیدا کړو دا دی خدای مهربانی ده. دا چې دواړه پښې نشته دی دی څومره خزوانی ده. دا چې دواړه پښې نشته دی دی څومره خزوانی ده. یوې خوري او بل نه هر دی دا نو څه مسلمانی ده. د ځوانۍ اواز دی خور دی، د خانۍ اواز دی خور دی. ته چې وایې ښه نقشه ده څومره ښکلې مې بنګله ده. ته چې وایې ښه نقشه ده څومره ښکلې مې بنګله ده. لږ په غور ورته غوږ شه خان صاحب، داسې یوه قصه ده. دا ماشوم چې را روان دی دا چې څرې یې ګریوان دی، غریبۍ په مخه کړی ځکه دومره پریشان دی. په یو لاس کې بوجۍ ده، د ډیران په لور روان دی. دا خو هم د چا بچی دی، د دې زړه کې هم یو ارمان دی. په ډیران باندې تاویږي، پلاستیک پسې ګرځېږي، پلاستیک ورته پیدا شي، لږ مسکۍ شي، په خندا شي چې بوجۍ کړي ترېنه ډکه، وایي اومې کړله ګټه. چې بوجۍ کړي ترېنه ډکه، وایي اومې کړله ګټه. وږې مور شي ورته یاده، وړه خور شي ورته یاده. د ډوډۍ غم ورپه سر شي، بیا د کلو په لور ورشي. د دې کلي په کوڅو کې، په دې واورو بارانو کې، په خیرن خیرن لاسونو، په زړو پیوند جامو کې، د دیوال یو کنج ته کېني خان صاحب ستا په دروازو کې. د دیوال یو کنج ته کېني خان صاحب ستا په دروازو کې. خان صاحب ستا زوی ورته راشي، په غوسو ورته لګیا شي. دروازه کې زموږ څه کړې، دلته بد کړې او که ښه کړې. دی وایي وږی یمه ګرانه، یوه ډوډۍ راکړه ورور جانه. او هغه وایي ژر کوه، پاڅېږه زه له دې ځای ورکېږه. خیراتونه مونږ نه کړو، ښه کارونه مونږ نه کړو. خدای خبر چې د کوم کور یې، څه خیرن او څومره تورې. نه غیرت لرې، نه شرم، نه د خلکو د پېغورې. ډوډۍ بل چېرته پیدا کړه، ته خو هسې هم خیرات خورې. ډوډۍ بل چېرته پیدا کړه، ته خو هسې هم خیرات خورې. د کباړ بوجۍ په شا کړي، دی روان ترې بې نوا شي. سترګې ډکې شي له اوښکو، پاک الله ته په ژړا شي. ربه زه خود هم بنده یم، یوه ګیله یې زړه ته راشي. بې وسۍ پورې مې خاندي، غریبۍ پورې مې خاندي. ماشومان مکتب نه راشي، د بوجۍ پورې مې خاندي. و څپلۍ مې دشکېدلې، دې څپلۍ پورې مې خاندي. خدایا تا راته راکړې، زندګۍ پورې مې خاندي. خدایا تا راته راکړې، زندګۍ پورې مې خاندي. ما ته زور راکړې خفه شم، دوی بې غور راکړې خفه شم. بې سواده بې سواده زندګي دې د برباده. په بویونو باندې ګرځې، ډیرانونو باندې ګرځې. دوی خنداو کې روان شي، د ده اوښکې په ګریوان شي. د کباړ بوجۍ په شا کړي، ننوایي دوکان ته راشي. د خپل ځان سره بوګنېږي، په یو کنج کې غلی کېني. په تنور کې غورځېدلې، په لمبو وي سوځېدلې، غورځېدلې ډوډۍ ورکړي، سوځېدلې ډوډۍ ورکړي. دی ډوډۍ واخلي روان شي، اوښکې ښکته په ګریوان شي. چې خپل کور ته ور نږدې شي، ستړی ستړی چې خولی شي، اوښکې پاکې کړي له سترګو، هسې نغم په مورکۍ شي. په قراره یې وناره وهي، په قراره دروازه وهي. ور را خلاص کړه، زما خورې دا دی راغلم. ګرانې مورې، دا کباړ، دا مې بوجۍ ده. هی په لاس کې مې ډوډۍ ده. دا کباړ دا مې بوجۍ ده، په لاس کې مې ډوډۍ ده. خپلې مور ته داسې وایي، بیا یې خور ته داسې وایي. دا ډوډۍ واخله وړه کړه، په لاسونو یې میده کړه. ترکاري خو کور کې نشته، په اوبو کې پسته کړه. زه په ځمکه لږ دمه کړم، ته ناروغه مور مړه کړه. زه په ځمکه لږ دمه کړم، ته ناروغه مور مړه کړه. هغه ګران یې ورته وایي، یا خورجان یې ورته وایي. مور ډوډۍ باندې مړه شوه، سر یې کېښود، ویده شوه. وروره ته چې ولیدلې، ستا په حال باندې خفه شوه. ای په حال مو خدای خبر دی، خلک وایي سبا اختر دی. ای په حال مو خدای خبر دی، خلک وایي سبا اختر دی. زه دا ټول کور نن پاکومه، خړوبای ورله ورکومه. یوه زړه جوړه مې شته ده، زه یې ښکلې پاکومه. که زړې څپلۍ چادر کړې، زه اختر کې پښو کومه. دی وایي ښه ده په ما ګرانې، اجازه راکړه خورجانې. دا کباړ بازار ته وړمه، زه دوا مور ته راوړمه. ښه کالي تا ته راوړمه، ځم بنګړي تا ته راوړمه. ښه کالي تا ته راوړمه، ځم بنګړي تا ته راوړمه. د کباړ بوجۍ په شا کړي، د بازار په لور روان شي. د کباړ دوکان له ورشي، ټول اوکانې برابر شي. دا ټیمان دا د څپلۍ شوې، ستا 1500 روپۍ شوې. پریشان شي پریشان شي، دې پیسې واخلي روان شي. زه دوا پرې مور ته یوسم، که بنګړي پرې خور ته یوسم. خور مې وایي سبا اختر دی، د مورکۍ حال مې بدتر دی. دا نو څومره بدقسمت یم، وړې خور ته ملامت یم.
د خپل ځان سره په شر شي د ډاکټر دکان له ور شي دا شربت دا د ګولۍ شوې بس یو نیم زر د روپۍ شوې دا شربت دغه ګولۍ دي ما سره هم دا روپۍ دي هغه زر دې پاتې کېږي ستا په ما باندې حق کېږي خامخا یې درته درکومه ځم سبا یې درته درکومه دی دوا واخلي روان شي اوښکې ښکته په ګرېوان شي چې خپل کور ته مخامخ شي بیا چې خور ته مخامخ شي هغه ګران یې ورته وایي یا خورجان یې ورته وایي په ما ګرانه مورکۍ مړه شوه یو ورورجانه مورکۍ مړه شوه د اختر شپه پرې په غم شوه خان صاحب اوس چې خوا سړه شوه ته چې وایې انجینیر دی هغه یو ورور مې ډاکټر دی یا کشرۍ زما منشي دی یا مشرۍ ورور مې حاجي دی زه په خپله هم حج له ځمه مدینه به وګورمه خلک وایي چې حاجي دی خو زه وایم دوزخي دی خلک وایي چې حاجي دی خو زه وایم دوزخي دی چې دې خوا کې ګاونډیان وي چې دې خوا کې غریبان وي حج له څله چې حاجي صاحب چې دې خوا کې یتیمان وي دا پیسې هغوی له ورکړه څو ډوډۍ هغوی له ورکړه ته په دې به ثواب شي ته په دې به جنت شي که ته وایې نه یې ورکومه خان صاحب ته به دوزخي شې که ته وایې نه یې ورکومه خان صاحب ته به دوزخي شې د دنیا ژوند امتحان دی څوک غریب دی او څوک خان دی ما کتاب کې اورېدلی دی عالم د خولې بیان دی چا ته ورکړي دولتونه چا ته ورکړي تکلیفونه څوک یې نه خوري په کاسو کې څوک یې غواړي په کوڅو کې سرې لمبې دې په ځوانۍ شه سر افسوس دې په خانۍ شه سری لمبې دې په ځوانۍ شه سر افسوس دې په خانۍ شه ستا په دې ځوانه ځوانۍ کې ستا په دې درنه خانۍ کې یتیمان کوڅو کې ګرځي غریبان کوڅو کې ګرځي د غریب سره کومک نه کړې د قیامت په ورځ به څه کړې په قیامت کې سوال ځواب دی د زرې زرې حساب دی په قیامت کې سوال ځواب دی د زرې زرې حساب دی